او د سپورت په ټګر کې په کابل کې د سولې په نوم باندې د وزلوبې سراسري سیالي ترسره شوې ده چې د پنجشیر ولایت په اتلویلۍ سره پای ته ورسېدلې. د وزلوبې فدراسیون وایي چې په دغو سیالیو کې د لومړي ځل لپاره د افغانستان د مشرقي ولایتونو چپندازانو هم ګډون کړی و. د دوی په وینا غواړي چې د وزلوبه د افغانستان ټولو ولایتونو ته وغځېږي. په کابل کې د لسو ولایتونو ترمنځ د سولې په نوم د وزلوبې یا بوزکشۍ سراسري سیالۍ ترسره شوې. د افغانستان د وزلوبې فدراسیون وایي چې په دغه سیالیو کې 130 تنو چاپاندازانو ګډون کړی و چې په پایله کې د پنجشیر ولایت لومړی، بدخشان دویم او د لغمان او کونړ ولایتونو په ګډه درېیم مقامونه ترلاسه کړل. وزلوبه چې د افغانستان یو په زړه پورې او خورا لرغونې لوبه بلل کېږي، د شمالي ولایتونو لوبډلو سربیره پکې د ختیځو ولایتونو ننګرهار، کونړ او لغمان لوبډلو هم برخه اخیستې وه. چاپاندازان وایي چې دغه سریو ته له تېرې اووه کال راهیسې چمتووالی نیولی و. زیات وخت کېږي موږ په انتظار وو چې کله د بزکشۍ لوبې کېږي چې موږ پکې له نورو ملګرو سره لوبې وکړو. د دولت دخوا موږ خواهش لرو چې موږ اسو ته او منګه اسونه ساتو او منګ ته اوربش ضرورت دی، چپاندازو تانخه ضرورت ده، او منګه میتار لرو، منګه هر چیز ته ضرورت لرو. د وزلوبې نندارې ته زیات شمیر مینهوال راغلي وو. د احمد شیر په نوم یو لیدونکي اشنا تلویزیون ته وویل چې 50 کاله کېږي چې د افغانستان په بېلابېلو ولایتونو کې د وزلوبې د سیالیو ننداره کوي. دی وایي چې وزلوبه اوس په ملي سیالۍ بدله شوې ده. سابق بود بزکشی محلی بود. پخوا به د بزکشی لوبی یوازی په سیمو کې ترسره کېدی. اوس بزکشی انکشاف پیدا کړی او ملي شوی ده. د بزکشی فدراسیون وایي که څه هم په دې وروستیو کې وزلوبه د افغانستان په ګڼو ولایتونو کې ترسره کېږي، خو د امنیت نشتون بیا هغه ستونزه ده چې دوی نشي کولی دغه لوبه په ولایتونو کې په ښه توګه ترسره کړي. دغه سیالیو ته هم 14 ولایتونه دعوت شوي وو، خو یوازې لسو پکې ګډون کړی وو. د افغانستان د قابل پذیرش است. په افغانستان کې سوله